او د اختر ورځ و د یتیم نه سرسایه غختله واه د اختر ورځ و د یتیم نه سرسایه غختله او زمون د کلی په مولا باندې څه چل شي و کورونو کې کارونه کړی زمړه کورونو کې کارونه کړی او چاراله د مور په غور را کړی دی زمړه کورونو کې کارونه کړی او چاراله د مور په غور را کړی دی او دا جامې دې هم زما په غاړه دي دا جامې دې هم زما په غاړه دي نن را ل خپل رور په غور را کړی دی هر شی انتخاب دی من نجی من شروع کوم په نامه خدای چې ډیر بخون کې مهربان دی د مردان دا ملما راغلی دی د نوم رسول خان دی چې کوم پیج دا رسول خان آفیشل دی یو جهان مننه کوم مردان چې دی ډیر زرهې د زما کړی دی دا ادب له سره د دې بیا یو جهان مننه کوم دلته راغلی دی شیرونه ته ډالیا کومه ټول چم ستا د تور پې غور را کړی دی ټول چم ستا د تور پې غور را کړی دی ډیر یې رایله سپور پې غور را کړی ټول چم ستا د تور پې غور را کړی دی او ډیر یې رایله سپور پې غور را کړی دی او زمړه کورونو کې کارونه کړی زمړه کورونو کې کارونه کړی او چاراله د مور پې غور را کړی دی زمړه کورونو کې کارونه کړی او چاراله د مور پې غور را کړی دی او دا جامې دې هم زما په غاړه دي دا جامې دې هم زما په غاړه دي نن را ل خپل رور په غور را کړی دي هر شعر انتخاب دی من نجی من دا جامې دې هم زما په غاړه دي نن را ل خپل رور په غور را کړی دي خان یو کتاب لري چې ډېر له خدمتونو استاد تنگ شوی يم ډېر له خدمتونو استاد تنگ شوی يم او اوکړه په یقین رښتیا تنگ شوی يم او یو بیګار نه دی بس بیګار بیګار یو بیګار نه دی بس بیګار بیګار او بس تکنه خان بلا تنگ شوی يم یو بیګار دې نه دی بس بیګار بیګار او بس تکنه خان بلا تنگ شوی رب لتان نور سن غواړم رب لتان نور سن غواړم یو موټ یو ځای پښتانه غواړم د پښتون خو د لارو بر پښتانه خدای دا ټول در نه ماړ غواړم ارشاد راته یاد کښې ویلې ما دروغ دی راته یاد کښې ویلې ما دروغ دی او همیشه راته ویلې تا دروغ راته یاد کښې ویلې ما دروغ دی او همیشه راته ویلې تا دروغ دی او تپوسونه می کبیره پسې ګرځي تپوسونه می کبیره پسې ګرځي او نن می بیا یار ته ویلې چا دروغ دی من نجی تپوسونه می کبیره پسې ګرځي او نن می بیا یار ته ویلې چا دروغ دی او کو دچا لغه مرګ زه به مړو کو دچا لغه مرګ زه به مړو مو سوک دچا لغه مرګ زه به مړو مو سوک دچا لغه مرګ زه به مړو مو دی او دا زه په هر درته کوم دروغ در یاد کوم یو دروغ نه دی بلا بلا دروغ دی او یو څو شعرونه نور دي چې خدایه چې کله به حالات د وطن سم ووینم خدایه چې کله به حالات د وطن سم ووینم او چې بېلوګو او بې بارودو هر یو چم ووینم خدایه چې کله به حالات د وطن سم ووینم او چې بېلوګو او بې بارودو هر یو چم ووینم ویم چې د وخت دی واکدارانو ته مې اور ورته کړې ټوکړې ټوکړې وجود چې چرته زه په بم ووینم بیا مې دا خپل احساس د شپې کله آرام ته پرېږدي بیا مې دا خپل احساس د شپې کله آرام ته پرېږدي او چرته یتیم چې په جړه کونډه په غم ووینم بیا مې دا خپل احساس د شپې کله آرام ته پرېږدي او چرته یتیم چې په جړه کونډه په غم ووینم د افتخار په هر دایه ارمان پوره کړې خدایا د هر پښتون بچی په لاس کې چې قلم ووینم دا شی بیا ډېر اوږدېږي وته نه دی یاد یو دوه شعرونه دي چې چا راته ووایي چې په تا باندې څه چل شوی وو چا راته ووایي چې په تا باندې څه چل شوی وو په ځان پوه نه وم چې په ما باندې څه چل شوی وو او د اختر ورځ وه د یتیم نه سرسایه غوښتله د اختر ورځ وه د یتیم نه سرسایه غوښتله او زمونږ د کلي په مولا باندې څه چل شوی وو د اختر ورځ وه د یتیم نه سرسایه غوښتله او زمونږ د کلي په مولا باندې څه چل شوی وو یو اخیری غزل به ته ویم چې اونکړې سندره دلته کوپر دی اونکړې سندره دلته کوپر دی او مینه خو له سره دلته کوپر دی او دلته به د امن نغمې نه وایې دلته به د امن نغمې نه وایې او امن د زړه سره دلته کوپر دی مننه جی مننه دلته به د امن نغمې نه وایې او امن د زړه سره دلته کوپر دی او خان پسې خبره چرته ونکړې خان پسې خبره چرته ونکړې او خان پسې خبره دلته کوپر دی مننه جی مننه خان پسې خبره چرته ونکړې او خان پسې خبره دلته کوپر دی او دې کلی کې اوړ سړی پړکېږي تل
دی کلی کې اوړ سړی پلکیږي تل ځان ساتل شره دلته کوپر دی او پخره د مور خور برخه ګناه ګڼي پخره د مور خور برخه ګناه ګڼي او زم دلته کوپر دی ډیره مننه.